سورة بني اسرائیل ته صورتي اسراهم ویلې شي، دی ته صورتي سبحانهم ویلې شي، دی ته صورتي معراجهم ویلې شي، او دی ته صورتي سبحانهم وی. دا مکی صورت ته یو سل یو لسایتونه دولس رکوگانی دی بگی. دا دی صورت عربت مخی سر ظاهر دی، مخکم د الله د انعامات او تذکره وا باز انعامات ذکر شو، په دې کې زیات مزامین د انعامات سر متعلق دي او د نبی علیه السلام د رسالت سر متعلق دي. قصه د معراج په ابتدا کې راغلی ده. مخکې صورت کې په ابتدا کې زجر مشرکینو ته، په دې صورت ابتدا کې زجر دی. فزاج اواد لهما بعثنا عليكم عبادا لنا اولي باس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. للتخفيف دنيوي دي او تخفيف اخروي. عسى ربكم ان يرحمكم نرست ردي وان عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. مخي سوره في ابتداء كي صدق القران، دي سوره كي من اهم ايات كي ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم. مخکی صورت ابتدا کی صدق الرسول، ينزل الملائکه بالروح من امره على من يشاء من عباده، د قران او د نبی علیہ السلام ذکر. د دې صورت پاول کی د نبی علیہ السلام ذکر دے او داغه د معراج سبحان الذي اسرى بعبده. مخکی صورت کی د ابراهيم عليه السلام اجمالا تذکره وا، په دې صورت کی با موسی عليه السلام د ادم عليه السلام تذکره وش. نزول کی پنځوستم نمبر دی، نازل شوی په د صورت قصص نه مخکې د صورت یونس نه. ترتیب د جمع د قرآن کې اوولسم نمبر دی، په د صورت نحل نه. زمانه د نزولی اخیر دور د مکې مکرمې دی. خلاصه عقلی دلایل او نقلی دلایل د موسی علیه السلام نه. ابتدا کې عقلی دلایل دي، بیا دلائل نقلی د موسی علیہ السلام نه او د نورو فرشتو نه، داود علیہ السلام نه هم او د کتب سابقه نه، یعنی د کتب سابقه او د منون کو نه، او بعضی آیات معجزه دي. آیات معجزه یعنی چې په هغه کې د معجزاتو ذکر شوی دی، نشانات تی د انبیاء او د صدق. په درمیان کې امور ذکر دي لدفع العذاب، امور دفعیه للعذاب. هغه اعمال صالحه بیان شوی دي چې کوم سره عذاب دفع کیږي. طریقه د دعوت او تبلیغ ده، اعلان دی چې د خپل ابایي دشمن شیطان د وسوسو نه ځان وساتئ، دا غلم سم منئ، او د خپل رسول صلی الله علیه وسلم چې ستاسو خیر خواه دی داغه ومني. په اخر کې دعوه د سورت ته، قل ادعوا الله وادعوا الرحمن ايما تدعوا فله الاسماء الحسنى. نور په دې سورت کې هغه مزامین دي چې کوم مخکې سورت کې. مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه فرمایي د دې صورت موضوع ده، جس طرح نبی علیہ السلام امام الانبیاء علیہم السلام ہے، اسی طرح آپ کا دین بھی امام الادیان ہے. څنګه چې نبی علیہ السلام امام الانبیاء دے، د سید اغه دین هم امام الادیان دے، د ټولو دینونو امام دے. په صورت کې وصل ویخ احکام دی، اتلس پکی نواحی دی. سبحان الذي پاک دے غزات اسرا چه بویت لو بیام دی خپل بندہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیلن پس سیسد شپکی من المجد الحرام دا مجد حرامنا الى المجد الاقصى الذي مجد اقصا تا بیت المقدس تا الذي اغا بارکنا چه برکتنا چولی منگا حولو گیر چاپیر داغی لنریهو
دل پر چې خایو مونږ د تمن آیات نه بازی نشانات زمونږه د قدرت انه هو السميع البصير بشک د الله اوریدونکو او لیدونکو دی. دلته د معراج ذکر دی درې ټکی دی، یو اسراء دا، بل معراج دی، بل اعراج دی. اسراء د مکی مکرمه نه بیت المقدس پوری زمینی چې کوم سفر دی ته اسراء وی. بیا د بیت المقدس نه آسمانی دنیا ته تر وم اسمان پوری چې کوم مزل دی ایته معراج وی. د وم اسمان نه بره چې تلې لا مکان ته هغې ته اعراج وی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم معراج حق دی. پدې ځای کې چې کوم معراج ذکر دی نو دا حق معراج دی، کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت نه دوه کاله مخکې شوی نو دا حق دی. بعض خلک وایي معراج شته دی خو روحاني و جسماني نه و، نو دا آیات په دې باندې رد دی. مولانا ادریس کاندلوی صاحب معارف کې لیکلي دا سورت چې د سبحان الذي نه شروع شو نو په دې کې اشاره دی خبره ده چې یو ناشنا قصه پکې روح طور تک خصم ناشناوالی نه لري، محیر العقول ناشنا خبره دی کې دا ده چې سره د جسم نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د وو واړو اسمانونو سیل کړی دی، جنت دوزخ لیدلې دی، د الله پاک سره خبرې کړې او بیا راغلی دی. او روایتو کې راغلی دی چې واپس راتلو نو د کمی دروازې نه چې دی داخلېدل د هغې کونډه لا خوځېدله. په کومه دروازه چې دی وتی و د هغې هغه زنځیر خوځېدو، او چې کوم دس چاردامې کړی و نو هغه اوبه لا روانې وي. او د رسول الله بستره هماغه شانتې ګرمه وه، نو دا معجزه و د نبی کریم. ورنه لاندې د ځمکې مزل د مکې مکرمې نه بیت المقدس پورې د دوه میاشتو مزل و. نو الله رب العالمین دا وخت ټول را بند کړی و، دی ته تیو زمان وی، د ډیر وخت کار یې په لږ وخت کې وکړ. ورنه په دې باندې اتلس کاله لګېدلي و عالم آخرت. نو د معراج نه منکر دا کافر دی، ځکه چې د معراج احادیث د څلویښتو صحابو نه نقل دي، اجماع د امت ته پی، او بل د قرآن د دې آیت نه ثابت دی. سبحان الذي پاک دی غزات اسرا چې بوئتلو بعبدی بند خپل لیلا پسیسه د شپه کې من المسجد الحرام د مسجد حرام نه اله المسجد الاقصى مسجد اقصا ته الذي اغبارك نا چې برکتونه خیو مون حول او غیر چابر دا غینم لنور یو دی د پاره چې خایو ته تم من آیات نم باز این نشانات زمون غنم انه هو السميع البصير بشک دا الله تعالی عمده اوریدون کې البصير لیدون کې. ولقد ویق واتینا ورکړی موږ موسی کتاب موسی علیہ السلام ته کتاب وجان لاو ګرځول موږ موسی علیہ السلام هدن هدایت لبنی اسرائیل د پر د بنی اسرائیل الله تتخذو من دونی وکیلا چې منی سے تاو سیوا زمانه سو کار ساز ذریت من حملنا مع نوح اے اولاد دا چا چې سوک سوار کړی موږ ذریت اے اولاد من دا چا حملنا چې سوار کړی موږ مع نوح د نوح علیہ السلام سره په کشتی کې انه بیشک د نوح علیہ السلام کانو عبدا بندا شکورا شکر گزار. وقدینا حکم کړه مونږه امام قرطبی وای قدینا به معنا اعلمنا و اخبرنا فیصله کړه و حکم لګل مونږه لا بنی اسرائیل بنی اسرائیل تفیل کتاب په کتاب کې بطور پیشینگوی لتفسدن فی الارض چې خامخا فساد به کوي تاسو په ځمکه باندې د شام په ځمکه مرتین دوه ځل، یو ځل د شریعت موسوی نه به خلاف کوي او دویم ځل
د شریعت عیسی علیہ السلام نه مخالفت ولا تعالوا نو خامخات سب زور کوي علوان کبیرا په بلندی لوی سلام یعنی زیاتی به کوي او زور به چلوي په زور چلول لوی سلام په خلکو باندې به ظلم کوي فیضا جا واد اولا همار کل چرا واد ڈڑم بنو دی دواړو رومبے نیٹے رالا باسنا علیکم مقرر کم پتا سبان دی عباد لنا داسی بندگان اولی بس ان شدید ان چی خاوندان د سخت جنگو فجاسون ان و تخلال دیار پا میں دا کورنو کی وکان وادا مفعولا او دا وادا کڑیشوی سم مردنا لکم الکررت علیہم بیا دوباره که مونږ تاسو د پاره غلبه باغی باندې وامددناکم او مدد وکړو مونږ تاسو به اموال په مالونو سره وبنین او زامنو سره وجعلناکم او ګرځولې مونږ تاسو اکثر نفیرا غټ لخر ان احسنتم ل احسنتم لانفسکم ان احسنتم که چېرې تاسو نیک کار کوي احسنتم نیک کار کوي لانفسکم د خپل ځانونو لپاره وین اشا تم ہو کہ بد کار کوئی فلاحان و بال وے بدوان لی فیضا جا واد الاخرم ارکلا چرا شیرستی وادم نمنگ بری پتا سبان مسلط کو چ بیا تاسو دوبارہ مخالفت د شریعت نو گئی نمنگ بتا سبان دری مسلط کو نور خلق بدربان مسلط کو ظالمان لی اسودی دو پار چوران کی وجوہ کو مخنستا سو ولی ادخل المسجد او دین پار چې داخل چې بیت المقدس تا یعنی حمله او کی پاغي کما دخلوا اول مره لک څنګه چې ورننوتی و دې ته پاول دل ولی تبرو ما لو تدبیرا او دین پار چې وران کی اس چې دی پی غالب راضی تدبیرن پوران اول سلام اسا ربکم ان يرحمکم نجدی جستا پروردگار پتا سو باندې رحم کی وین عدتم عدنا او که چرې تاسو دوباره شوي شرارت ته نو مونږ به دوباره شو ستاسو عذابولو ته وجعلنا جهنم للکافرین حصیرا او ګرځولې مونږ جهنم دپاره د کافرانو قید خانه ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم بشک دا قرآن یهدی هدایت کوي للتی هغه لارې طرف ته هی اقوم چا بالکل سیده ده یعنی اسلام ويبشر المؤمنين وزير وركي مؤمنان تا الذين كسان يعملون الصالحات چني عمل کي ان لهم اجرا كبيرا چ بشكرين پارلوي اجر دي وان الذين لا يؤمنون بالاخره وبشكا كسان چي مان لري پاخرت باندې اتدنا تیار کړه مون لهم دي پر عذاب اليم عذاب درناک ان هذا القران بشكا دا قران يهدي لا رخیل اللتی دا آغا طریقی ہی آقوم چی آغا سیده دا خودا نا کئی دا داسی طریقی چی آغا دیر سیده دا نیچ اسلام ویو بشیر المومنین او زیر ور کئی مومنانو تا اللذین آکسانی عملون صالحات جنی کملون کئی ان لهم بشک دید پر اجرن اجر دے کبیر اللوئی وان الذين بشكا كسان لا يؤمنون شي مان نلری بالاخره پاخرت باندې اتدنا تیار کړه موږ لهم دید پر عذابن الیما عذاب درناک ويدعو الانسان بالشر دعاءه بالخير ويدعو الانسان غواړي بعض انسان بالشر عذاب دعاءه پشانت د غستلو د بالخير خير لرا کامیابی لرا عافیت لرا وقال الانسان او دے انسان عجول انجل باز بعض انسانان یعنی کافر دا اللہ عذاب دا سی غواڑی لکہ سنگا چی دا اللہ نا دا خیر سوال کئی اللہ فرمائی دے انسان تب کی تادی پرتا دا وکار الانسان او دے انسان عجول تادی کون کے وید آدم علیہ السلام جسم کی چکل روح اچولے کی دو نو پوزی نشوروش نو بیا چې نومه پورې ساراله نو خپو کې سا نه وه آدم علیه السلام اراده وفرمایله چې ودرېږم پاسېږم هغه وخت نه پې تادي وه نو خپو کې سا نه وه واپس کېناستو
اللہ فرمائے وکار الانسان عجولا اس عرص کی تعدید بس وجعلنا الليل والنهار آیتین گرزولی منگش پاورز آیتین دو نشانی فمحونا نلریکو منگ آیت الليل نشانی دشپی وجعلنا آیت النهار مبصرا او گرزولی منگ آیت النهار نشانی دورز مبصرا تن روخانا لتب داودی دا پارا چولتوی تاسو دورزی فضلا من ربکم حلال رزق دخپل رب دا طرفا فضل دخپل رب یعنی حلال رزق والی تعلم دی دا پارا چی پوی شیطا سو عدد سینینا پشمیر دا کلونو باندی والحساب و حساب باندی یعنی تاسو دا حساب کتاب پی صحیح کئی وکل شین فصلنا و تفصیلا آر یو شی تفصیل سر بیان کرے منگا مفصل وکل انسان نور انسان الزمنا و پیوس کرے منگ دا پوری طائر و عمل نامہ فی عنقی پر سٹ دلگی یعنی ار سڑی عمل اغسر لازم دی ونخرج له یوم القیامت اور او باس مونگ دے پار پور دے قیامت کی کتابن یو کتاب یلقاو چی گوری بدیغی تا منشورن کلو کڑے شوے ونخرج له رو باس مونگ دے تا یوم القیامت پور دے قیامت کتابن یو کتاب عمل نامہ یلقاو چی گوری بدیغی تا منشورن کلو دد مخی تبا کلاوش و تبو ویلیش اقرا کتاب کا اولو العمل نام اخبل دی کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا کافی دستا نفس نن رض پتابان حساب کو ان کے من احتدا فانما یحتدی لنفسی آسوک چلار عمومی نو بے شک فیدہ دی دد اخبل دان دا پارا دا فانما یحتدی لنفسی ہدایت ممی دا فیدی اخبل دا پارا ومن دل سوک چی گمراہ شو فانما یدل علیہا بے شک وبال دا گمراہ بد باندھ دے ولا تزر وازرت وزر اخرا ولا تزر نبوچت وازرت بوج چتون کے وزر اخرا بوج دبل چام وما کلنا معذبین حتی نبعث رسولا نیوم عذاب ورکو ان کی تردی چی اولی گمگا پیغمبر پیغمبر راشی خلقو تا بیان دے دینو کی روانا روا و توخی دائن بات چی سوک ندے منی او انکار کی نو پا اغیبانی اللہ عذاب راولی وما کلنا معذبین نیومنگ عذاب ورکو ان کی حتی تر دی نبعث چیولی گو رسولا پیغمبر و اذا عددنا نحلک قریا او کلا چی رادو کڑلا منگا وإذا أردنا كلا چه رادو كمون عند دي خبر نهلك چه حلاكو قريتن يو كليل رام أمرنا حكم كمون مترفيها مالدارو دا غيتا ففسقو فيها نشرارت اكي دي پائيكي فحق عليها القولو سابي چه پائي باندي عذاب فدمرناها تدميرا نهلاكو مون غيلر پحلاك ولو سرام امرنا حکم کو مونگ دا آغاز مالدار ہوتا او اغی بادشاہت تورسو اختیارات ورکو زینی علماء وی دل تبل قرات تے امرنا دو دا اغی مطلب بیادا دے امرنا دیر کو مونگا مالدار خلق دا اغی مالداری پیرا ولو دنیوی سہولیات پر آوالون داغی سرکشی زیادتشی ظلم شروع کنو اللہ پر حلاکت و عذاب راولی وکم احلکنا من القرون من بعد نوح اور دیر حلاک کریو منگا من القرون دکل والون من بعد نوح اندرست دنو علیہ السلامنا وکفا بربک بذنوب عبادی خبیرا بصیرا کافی دے ستارک پگنا خبر وکفا بربک کافی دے ربستان بجنوب عبادی پا گناہونو دبندگانو خبلوانی خبیرن خبردار بصیرن لیدن کے من کانو رید العاجلت آسوک چیرا دل رید دنیا عجلنا لو فیها ما نشاؤ لمن نرید عجلنا عجلنا له
تادی سرور کو مونږ د پاره فیا پای کې مانشا سچو غاړو لمن نورید او چا د پاره چې اراده وکړو مانشا سمره اندازه چې غاړو او چا د پاره غاړو ثم جعلنا له بیا ګرځول مونږ د پاره جهنم اصلاح د اخري کې بد یغی تا مزمومن په بد حال مدحورن رټلې شوی ومن اراد الاخره وسعى لها سعيها اسوک چې اراده لري د اخرت وسعى کوشش کې له هغه ته سعيها مطابق کوشش داغي او هو مؤمن د مؤمن وی فاولائک دا کسان کان سعیهم د مهنت د مشکورن قبول کړی شوی کلن نمد هؤلاء هر یو چې دی نمد مدد کو موږ هؤلاء دیتا و هؤلاء او دیتا هؤلاء یعنی مسلمانانو ته و هؤلاء او د کافرانو ته مقبولین او غیر مقبولین دواړو ته ورکو مینا تای ربک دا ورکړې د ربستانه وما کان عطا ربک او نه دا ورکړه د ربستا محظورن بند کړی شوی کلن نمد هؤلاء هر یو ته مونږ ورکو د دې دنیا د عطانا کافرو ته هم ورکو مسلمانانو ته هم ورکو او نه دا ورکړه د رب ستا په دنیا کې د دنیا ورکړه محظورن بند کړی شوی انظر وګوره کیف فضلنا څنګه فضیلت ورکړی مونږ بعد هم باید تعالی بعد په نورو باندې ولل آخرت خامخا کې آخرت اکبر ډېر لوی دی درجات په درجو کې و اکبر تفضیل او ډېر لوی فضیلت والا دی لا تجعل مع الله الهًا آخر مگر دو د الله سره معبود بل فتقود گینی کی بت کی نبت کی بانی تو مضمومن مذمت کړی شوی بد حال مخذولا او هلاکت ته هلاک کړی حواله کړی شوی فتقود گینی کی بانی تو مضمومن بد حال مخذولا بے مددگار وقضى ربك او فیصله کړی د ربستا وقضى ربك امر ربك حکم کړی ستا رب الله تعبدوا الا اياه چې عبادت مکوي مگر د دی الله وبالوالدين احسانا او مور پلار سره خو سلوک کوي اما يبلغن عندك الكبر احدهما کچره ورسیږي عندك تا سره الكبر بوډا والی تا احدهما یو د دی دواړو او کلاهما یا دوار فلا تقل لهما اوف موایا دی دوار تا اوف کدری ولا تنهر هما مرت دی دوار لرا وقل لهما قولا کریما وقل لهما وایا دی دوار تا قولا کریما وینا د عزت واخفض لهما جناح الذل من الرحمن واخفض لهما خکتک دی دوار تا جناح الذل وزر د ذلت من الرحمت د مهربانینا وقر رب ارحمهما و یا رب رحمک بری دواړو باندې کما رب یانی صغیرا لک سنگه چی پارن کړي زما د وړو کوالینا ربکم بشک استاس و رب عالم خپو د بما فی نفوسکم پاس من استاس پړونو کړي ان تکونو صالحین کچری تاسو سعادت مند فانه کان للاوابین غفورا بشک د الله بخنه کون کړي اوابین الارام الله رب العالمین فرمائی زما د عبادت نبات د مور او پلار سره خو سلوک کوي او کدی کی تاسو ته بوډا والی ته یو اورسه دیا دواړه نو دې ته اوف موای اوف یعنی باج وخت کې سړی غوسه شي اوف غونې ناری کی نو یو مطلب دار چې دا مکوي دویم مطلب دا دی چې دینه مراد من د اسویلی او د خفغان دا چې کله تاسو ته تکلیف ورسیږي نو تاسو د خپل غم او تکلیف مور پلار ته مخ کاره کوي اغه ته په تکلیف رسی که تاسو دا کاره کوي نو بدی ګناګارېږي زکات چې اغه تکلیف کی کیږي پوه نه شوي دا هغې پړه کې دا اندېشه راځي چې زمونږ دی بچی ته څه تکلیف دی
نو بیا دا غی تکلیف بیا زیات وی او سیوا وی. نو الله رب العالمین فرمای خپل غمونه دی ته مخ کار کوي. یو مطلب دا وشو ربکم رب ستاسو عالمو خپوی دی بما فی نفوسکم پاس بانی ستاسو پڑنو کی دی این تکونو صالحین کچری تاسو نیک بخت ہے فانه کان للاوابین غفورا بشک د الله تعالی رجوع کوونکو د پاره بخون کړي وات ذل قربا حقه والمسكين وابن السبيل وات ذل قربا ورکه رشتہ دار ته حق او حق داغي والمسكين او غریبانو ته وابن السبيل او مسافر ته ولا تبذر تبذيرا ولا تبذر او فضل خرچ مکه وتبذيرا په بدل خرچ ایوان لې یو اسراف ته یو تبذیر دی. اسراف دی ته وای چې یو شی کې د استعمال دی یو شی ضرورت وی او د ضرورت نه ته زیات کم لګخ کې دی ته اسراف وای. او تبذیر دی ته وای چې یو ځای کې مال وغیرہ لګول جائز نه وی او ته لګي. ان المبذرین بشک بزای خرچ کوون کی کانو دی اخوان شیاطین رونه د شیطان رونه د شیطانانو وکان شیطان و دے شیطان لربی کفورا د خپل رب ډیر ناشکرام و اما توردنهم ابتغاء رحمت من ربک و اما توردنه کچری واړی ته مخ انهم د دین ابتغاء رحمت من ربک د پارا د لټولو د رحمت د ربستا ترجوها چومه د ساتي ته فقل لهم قولا میسورا وایا دی ته نرم خبره. یعنی که چره ستا پلار ولعیاذ بالله کافر وی یا بل یو گناه کې مبتلا وی او ته په هغه کې د دین نه مانی بیا ټیک دا خود دین بغیر به هم د دین علاوه به هم ته دې سره نور خبرو کې نرمی کې جایز خبرو کې که ستا پلار بدعمل وی ولعیاذ بالله کافر وی بیا هم ته به هغه سره په نرمۍ باندې خبرې کې نور په ناجایزه کارونو کې د چا منل نشته دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق نشته دی منل د مخلوق په نافرمانی د خالق کې. ولا تجعل یدک مغلولة ولا تجعل مگر دو یدک لاس پلنی مغلولة بنکڑے شوی الی عنقک ستاسر طرف ته ولا تبسطها مكلاو دي لرا كل البستي په پورا کلاولو فتقعد ملوما محصورا کې نکی بنې ته ملامت کړې شوی محصورا پیمانه کړې شوی. ان ربک بشک رب ستا یبسط الرزق فراخی روزی لمن یشا چاله چې غواړي او يقدر تنگي انه کان بعباده خبيرا بصيرا بشک دې په خپل بندگانو باندې خبردار او لیدونکي. ولا تقتلوا اولادكم خشيه املاق موجن خپل بچی د وجې د غربت دا غینا. ولا تقتلوا موجن اولادكم بچی خپل خشيه املاق د یری د غریبینا یعنی د دی وجنه چې دی بسخوري نحنو نرزقهم مونږ دی ته رزق ورکو و ایاکم تاسنا ان قتلهم کان خطئا کبیرا بشک وجل د دی گناہ د لویم. جاہلیت کی خلق ژوندې لونه خخولی د دوه وجونه یو وجه دا ده چې دا خو ګټه وټه نشي کولی خوراک بکی او دویم هغه د جهل غیرت پکې و چې دا پردی کور کې ناستی او پردی خدمتونه بکی دا زمون غیرت نشي برداشت کړی. ولا تقربوا الزنا من نزدیکیږي زنا ته زنا کول سکے چې هغه ته نزدیکیږي هم انه کان فاحشا بشک دا به حیا دا وساء سبيل وبدل اردم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق ولا تقتلوا النفس التي موجن اغا انسان حرم الله چه حرام کړه الله تعالی دا قتل الا بالحق مگر په قصاص کې یا مرتد شو یا زنا وکړه لاغ او وادي و نور رجم پکې دي. ومن قتل مظلوما سوک چې وجل شو مظلوم اننا حققنا حق تل شو فقد جعلنا لوليه سلطانا فتحقيق سره ګرځولې موږ وارث د پارا سلطانن غلبا
فلا يسرف في القتل نو زیادتی دی نکی پا قتل کی حد شرع دینوزی انہو کان منصورا بے شک دب مدد کی دیشی ولا تقربو مال الیتیم منجدی کی مال الیتیم تا الا باللتی ہی احسن مگر پا طریقہ مانی چیغا خدا حتی یبلغا شدہ تردی چورسی کی دیزوانا اخپلیتا وعفو بالعہدی پوروالے کی پوادی باندی ان العہد کانا مسئولا بے شک وعدہ چیدہ داغی بسوال کی دیشی ان العہد بے شک وعدہ کانا دا مسئولا چیدہ اغیب تپوس کی گی سوال بکی گی وعفو الکیل پورا کئی ناب تول لرزا کل تم کل جتا سناب تول کوئی وزنو بالقسطاس المستقیم او طول کوئی پتلا نیغوان لی پورا تلی ذالک خیرون دا دیر بہتر خبر دا واحسن و تاویلا اور دیر خدا دان جام پلحاز ولا تقفو مالے سلک بھی علم ولا تقفو او مکی گا ماغ پسی اغس پسی لے سلک بھی علم چی نشت تا دا پار پائی باندی سا علم کم شی بارہ کی جتا تحقیق نوی پاگے عمل درآمد مکو ولا تقفو او مکی گا ما اغس پسے لیس لک بہ علم شنوی تا دا پارا پائے باندی سا علم ان سما بے شک و گنا والبصر استرگی والفؤاد اجڑنا کل اولائک کانن ہو مسئولا ہر یو دا دینا د قیامت پور دری بارہ کی بت تپوس کی گی کلو ہر کسنا کلو لائک ہر سڑی نوا ددی وکستر کی عزلو بارہ کی تپوس کی گی دا تا سنگ استعمال کرو لہذا بے تحقیق خبر باندھے اعتماد مکوا میڈیا چی سوئی بدے باور مکوا ددی سے ثبوت ددے ڈیرو خبرو مولانا تانوی صاحب تفسیر کی لکھ لی اس لیے بے تحقیق بات پر وسوخ کر کے اس پر عمل درآمد مت کرے دا کریں گے سوکھتا تو شیطانت کی دچا پسر دچا اڑل روڑل دت کئی نچتا تحقیق نہیں کرے صرف پورے دو باندھے عمل درآمد مکو گنی رست و بخ پیمان آئی دس نور ڈیری خبری ولا تمشی فی الارض مرحا او مزا پزم کوان لی تکبر کو ان کے انک لن تخرق الارض انک بے شک تجی لن تخرق الارض انک بے شک تجی لن تخرق الارض نشش لو لازم کے لارا ولن تبلو الجبال طولا او نشی رسید لے غرون تطولا پوگدوالی کی لمبائے کی یعنی تکبر مکوا ندون غٹی غرون تدے سارو رسی کی او ندون درونی چی زمکا با اشلے کل ذالک کان سیئوہ عند ربک مکروہا کل ذالک طول دا خبر کان سیئوہ دی بدکارون دا دی رب دا طرفا کان سیئوہ کل ذالک دا طول خبر کان دی سیئوہ بد اعمال دا دی عند ربک اپنے دربستا مکروہ نہ خوخری اللہ چی ستا بد ویلی دی دا خبری دی دا ذالک دا میں مادا سناو حای چی وحی کڑی دی لینک تا تا ربک ربستا من الحکمتی دا حکمت دا خبرنا ولا تجعل مع اللہ الہا آخر مگر دو دا اللہ سر معبود بل فتلقا گنیو بغردو لیشی فی جہنم پا جہنم کی ملومن ملامت اکڑے شوے مدحورن رٹلے شوے افا اسفاکم آیا غور کڑی تاسو ربستاسو بالبنین پا زامنو باندی واتخدو نیولی دی پخپل من الملائکتی دی فرشتون ایناسن لوریانی انکم لتقولون قولا عظیما بے شک خامخا تاسو اے سخت غٹ خبرام لیلوی خبر دی بے دبائی ولقد يقينا صرفنا بار بار بیان کڑی مون فی ھذا القرآن بدی قرآن کی لیذکروا دل پار چری نصیحت والی قسم قسم مثالنا وعیدات وعدنا اللہ بیان کڑی دل پار جدا خلق نصیحت والی وما یزیدهم نزیاتی کئی دل را قرآن الا نفورا مگر نفرت زکدا بدبخت دی قل لو کان معه آلہۃ
و پیغمبر کچری دی اللہ سره ګڼ معبودان شریک وی کما یقولون لک څنګه چې دا کافر وی اذن لبتغوا الى ذل عرش سبیلا اذن په دا وخت کې لبتغوا خامخا دی بلټولې وا الى ذل عرش خاوند عرش ته سبیلا لارا یعنی الله سره به مخالفت او مقابله کولا او د عالم نظام به بیا موجود نه وي هر کله چې نظام د عالم باقی دی او صحیح دی معلوم شوا چې ګڼ خدایان نشته رب یو دی که الله سره برابر څوک وي نو بیا به اختلاف وو سبحانه پاک دی الله تعالی د دینه وتعالى او ډیر اوچت دی اما دا سنه یقولن چې دی وی علوا کبیره په بلندۍ لوی سره تسبح له السماوات والسماء والارض ومن فيهن تسبح پاکی وی دی الله لرا السماوات والسماء واسمانون والارض ومکا ومن فيهن ناس چې پدې کې وان من شيء الا يسبح بحمدي نشته داس یو شی مگر تسبیح وی سره د حمد د الله نام قالن یا حالن د الله په تسبیح کې لګیا دی ولكن لا تفقهون تسبيحهم لكن نبيګه تاسو دغه په تسبیح باندې انه کان حلیما غفورا بشک د الله ډیر صبرناک دی او بخنه کوونکی دی و اذا قرات القران کلا چې ویت قران کلا چې تلولې پیغمبر قران جاننا ګرځو مونږ به نکستا مینس کې و بین الذين پمندا کسانو کې لا یؤمنون بالاخره چې ایمان لري په اخرت باندې حجابن پردا مستورن پټا پټکړې شوی وجعلنا غرذول يمون على قلوبهم پدون دی ایمان یقینتن فردی ان يفقهوه دیر پاره چې پوی نشری په قران او فی اذانهم پوغونو دی باندې او فی اذانهم پوغونو دی کی وقرن بوج دی و اذا ذکرت ربک فی القران او کلا چې یاد کی تر خپل په قران کې وحده ځان لا ولو واپس وګرځی یالات بارے په شاګان خپل باندې نفور نفرت کوونکی دا الله د توحید او دا الله رب العالمین د یووالي خبره په ډیره بدل لګي نحنو مونږ چې عالم خو پوي ګو به ما په اسمان یستمعون چې دی وته وګ دی نحنو مونږ چې عالم خو پوي ګو به ما په اسمان یستمعون به چې دی وګ دی هغه تا یعنی کم نیت باندې چې دی وګ دی الله فرمایي عزت خبر يم اذ یستمعون الیک کله چې دی وګ دی تا تا اغا غرض د دې اعتراض وی طعن وی و اذ هم نجوا کله چری پټی پټی خبرې کوي ان یقول الظالمون کلا چې وی دي ظالمانو ان تتبعونا کلا چې وای دا ظالمان ان تتبعونا تابعداري نه کوي تاسو الا رجل مسحورا مگر دیو سړی چې جادو پکړې شوی دی انظر کیف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا انظر وګوره پیغمبر کیف ضربوا لك الامثال څنګه بیان کړی تا د پر مثالونه فضلوا نو گمرا شو فلا استطيعون سبيلا نو طاقت نه لري د لارې مندلی لارې مندلو وقالوا ايدي اذا كنا عظاما ورفاتا ايار کله چې شو مونګاډو کی ورفاتا نو زری زری شو اينا لمبعوثون خلقا جديدا ایا مونږ برا پاسولې شو په پیدایش نه ویوانلې او پیغمبر آو ولی من را پاسې قل او پیغمبر کونو شی حجارتن کانی او حدیدن یا اسپنم او خلقا مما یکبر فی صدورکم یا یو بل پیدایش دا سن چې غټ کار استازو پزړونو کې چې ستاسو ذهن کې دا ډیر غټ او سخت شی وي اذان نه جوړ گئی فسيقولون من يعيدنا زرد چدی بوئی جی سوک به دوباره را پاسید قبر نمونگا قل او پیغمبر الذي آزاد فطركم اول مره چه پیدا کړی تاسو پاول دل فسينغدون اليك رؤوسهم زرد چ خطب کی دی تا سر نخپل ويقولون متى هو او دی بوئی چ کله ویدا قیامت قل عسى ان يكون قريبا او پیغمبر نږدې چ دا قریب دا چ دا نږدې وی یوم پاور یدو کوم چې رب ولی تاسو الله فتستجیبون بحمدی نو تاسو به جواب ورکوي سره د حمد داغنم مجبورن بد الله حمد وای وتظنون ان لبستم الا قلیلا او ګمان بکوي خیال بکوي چې تاسو وخت نو تیر کړم مگر لګ
وقل لعبادي اوه پیغمبران لعبادي زما بندگانو تام يقول التي ويدا خبره هي احسن چا خدام بهتر ان الشيطان ينزغ بينهم بشك شيطان وسوسا جيب من ذلك ان الشيطان كالانسان عدو مبين ان الشيطان بشك شيطان كان دليل الانسان انسان دبر عدو دشمن مبين خارا ربكم رب استاذ عالم خبر بكم بتا زبان دي ان يش يرحمكم كو غاڑی بتا زبان ہم کی او ان يش يعذبكم كو غاڑی تا سلا عذاب در کی عمر صلی اللہ علیہ وکیل او نے لے گلے اے پیغمبر تو پدی باندې ذمہ وار وربك استار عالم خبر بمن پاچا وانی فی السماوات جی پاسمانوں کی ول ارض مکہ کی ولقد يقينا فضلنا غروال وركلو منغا بعد النبينا بعد پیغمبران تعالی بعد ان پنور بان لی واتینا ورکلو منغا داود علیہ السلام تزبورن زبور زبور خصوصا ذکر ذکر کئی چپائی کے دار اغلیو چپ نبی علیہ السلام با آخری پیغمبر بمی و بادشاہ بموی قل ادعوا الذين زعمتم من دونه و اے پیغمبر آکسان چی دعوے کوئی تاس سوا دا اللہ نام رو بلی قل اے پیغمبر ادعوا الذین رو بلی تاسو آکسان زعمتم چی دعوے کوئی تاسو من دونی سوا دا اللہ نام فلا املکون کشف الدر عنکم اختیار نلری دلری کول تکلیف ستاسو نا ولا تحویل او نہ بدلول اولائک الذین دا آکسان دی دعون چی فریاد کئی اللہ تا اولئک الذین دعا کسان دی یدعون چی دی ورت فریاد کئی یبتغون لٹی اغی الی ربهم الوسیلہ رخ پلتا ذریعہ نزدیکت ایہم اقرب چی کمیو دی نزدیرے ویرجون رحمتا و امید کی رحمت در رحمت داغ ویخافون عذابا او یریگی دا اللہ دا عذابنا سا مطلب آغا خلق دا چاچ دا مشرکین عبادت کئی اغی اللہ تا دا نزدیکت ذریعہ گوری عبادات اطاعات کئی چی دا اللہ قرب راتا حاصل شی او دا اللہ دا رحمت امیدوار دی او دا اللہ دا عذاب نیری گی او دی لگیا دی دا اغی عبادت کئی اولائک الذین دا اولائک الذین دا کسان اغا یدعون چی دی عبادت کئی اغی پخپل یبتغون لٹی الی ربهم پل پروردگار تال وسیلہ تا ذریعہ دا قربا ایہم اقرب چکم یو زیاد مقرب گردی اللہ تا ویرجون رحمت تا ومید ساتی دا رحمت دا اللہ ویخافون عذاب و یریگی دا اللہ دا عذابنا ان عذاب ربک کان محظورا بے شک ستا دا رب عذاب اغا دا یری قابل لے اغا نا یرکڑے شبینا و ام من قریتن او نشتا د کفار یو کلی الا نحن مهلکوها مگر مونږ عذابون کی وغیلرا قبل یوم القیامه مخکې د ورځې د قیامت نه او معذبوها یا عذاب ورکون کی وغیلرا عذابا شدید عذاب سخت کان ذلک فی الکتاب مستورا دا خبره په لوح محفوظ کې لیکلی شوی وما منعنا ان نرسل بالآیات وما منعنا او نیو منی کړی مونږ لرا ان نرسل چرولی گو بالآیات نشانات او معجزی الا مگر اندا خبدی خبری کذب بها الاولون چی تکذیب کړو په دې باندې ډومبنو متونو و آتینا سمود الناقه ورکړو موږ سمودیانو ته معجزه اوخه مبصرتن بصیرت ذریعہ و دلیلو فظلموا بها ذی ظلم کو پای باندې و ما نرسل بالآیات الا تخویفا او نلی گو مونگ دا سی موجزات مگر دی رولو دا پارا مشرکین وی چی مونگ کم موجزات طلب کو دی پیغمبر تا اللہ دا ولی نور کئی پا دی آیت کی دا دی جواب دی چی تاسو دا دا احقاق حق دا پارا نگواری بلکی دا ستاسو ذہن کی دی چی دا گران گران سوالو ندی دی سر مونگ دا پیغمبر خاموش کو ولی عزو باللہ نوک اللہ پاک دی پیغمبر تا دا موجزہ ور کیو بیا تاسو نمانی نو عادت اللہ دا سی جاری دی چکل یو قوم پخپل خوخه یو معجزه غواړي او بیا نمنینو الله پی استیصالی عذاب راولی
او په دې امت باندې د رسول الله د برکت نه د جړډ نه عذاب خدای نه راوړي. وإذ قلنا لك كل شيء ممتاز إن ربك بشك استرب أحاط كركڑے بخپل لم سرا بالناس خلق لرم وما جعلنا الرؤيا التي او نو غرذول من اغا خوب ارينا كچي خودل ممتاز بشپد معراج کی الا فتنه للناس مگر یو ازمائش د خلق د پارا وما جعلنا الرؤيا او نو گردول مونگا الرؤیا اغا لیدل سشی لیدل التی اغا ارائینا کچی خودلی مونگا تا تا دا دویم تفسیر دی الا فتنه للناس مگر ازمائش دو خلقو دو پارا والشجره الملعونه او اغا ونا چی پایبانی لانت کڑی شوی دی فی القرآن پا قرآن کی دا دواړه چیزونه مونږ موجب د فتنې ګرځولې د باز خلکو د پاره و نو خوفهم او يرو مونږ دی لرم فما يزيد من زيادت کې دی لره الا طغيان مگر سرکشي کبیرا لویا و اذ قلنا للملائكه اسجدوا لادم کله چې وې مونږ فرشتو ته سجده وکړه ادم علی السلام ته فسجدوا سجده وکړه ملائکو الا ابلیس مگر ابلیس اونګه قال اسجد لمن خلقت طينا قال اسجد اسجدو کمزو لمن اچا ته خلقت چې تا پیدا کړی تینن د خټینا قال او فرمایل دلته کې تقدیر دی الله رب العالمین وتو فرمایل چې تا سجده ولې و نکړه چې ما کله تا ته حکم وکړ. قال وی شیطان ارئتک خبر را کماتا هذا الذي اغسړې دغه سړې کرم ته چې عزت ورک تا د تعالی په ما باندې لئن اخرتنی کشرتا مهلت را کماتا الى يوم القيامه تر ورځې د قیامت پوري لاحتنکن ذريته نخامخا هلاکوم به اولاد د الا قليلا مگر لګولره. قال اذهب فمن تبعك منهم فان جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. قال وفرمل الله تعالى اذهب لاشا فمن تبعك منهم چا چی تابیداری وکړه استاد دینا دای کی چی چا استا تابیداری وکړه فان جهنم بیشک جهنم جزاؤكم سزا استا سود جزاء موفورا سزا پورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك واستفزز او خوایا و من استطاعتا آسوک چی وسی لریتا من هم ددین بی سوتی که پخپل آواز و اجلی بورا کگا او ستڑی که علیم پدی باندی بی خیلی که خپلو سورو لرا و رجلی که پیادو لرا. اینی طول پی لگیا شی زورو لگوی گمرا کولو باندی لیکن دا نشی گمرا کول سوک چی اللہ نگمرا کئی. و شارکو هم او شریک کدی لرا ولو جانو سره فل اموال په مالونو کې ول اولاد په اولاد کې وعدهم وعدو کدي سره وما يعدهم الشيطان الا غرورا او وعده کوي سره شیطان مگر د دوکي. ان عبادي ليس لك عليهم سلطان بشک بندگان خاص زما چی نشته تا د پاره عليهم پای باندې سلطان سره غلوا. وکفى بربك وكيلا وكافي د ستارب کار ساز. ربكم الذي رب ستاسو اغذات تي يسجي لكم الفلكا چه شڑی او چلی تاسو دو پارا کشتے في البحر پا دریاب کیلی تبتغو من فلی دید پارا چه اولتوی تاسو دو فضل اللہ انه كان بكم رحيما بشك دلنا بتاسو باند مهربان دي. واذا مسكم الضر في البحر دلنا من تدعون الا اياه او کلا چه ورسی کی تاسو تکلیف في البحر پا دریاب کی دول نهیر کی تاسو من آسوک تدعون چی تاسو و تاواز کوئی اللہی یاہو مگر دی اللہ لالا. فلما نجاکم الی البری ارکلا چی نجات در کمونگا تاوستا اوچی طرف تا اعرتم مخواڑوئی تاسو. وکار الانسانو کفورا دے انسان نا شکر دیر وکار الانسانو او دے کافر انسان کفورا نا شکر مراد دے انسان نا کافر انسان دی.